जड़गे छे रोग दे दर्द शी जड़गे न पाती कीगी तड़े छे बे जाना नशी सड़े न पाती कीगी زمیدار وصلی بی خان لالا او دا وصلی با خیف آزد که ولی چونتی سر دا زمیدار جون تیری محنت دیر خوشی دی فکریا او بیا کم رزق چه پا محنت و پا خپل اموتو بانو گوٹن شی کنا دا غی بل رنگ خوندی آو بلکل خان لالا خان لالا تازو با دی پول باندی که نه اوزم چه شربت دل رو را نه نه ماوز خور چه اوز کلا زیس ورزم ها ولی پتو بانی چکا با خان لالا زبا سر لار شم کنا نه نه دل دکی نه او کار کوا آخرش دا بابر ملک که چه ستاسو دا جابر خان کم شریک پوله نده ولی جابر خان بیا پوله واله سر نخان لالا دا جابر خان زیر دار را غلیو آقا تینا سانگی گرد کولی ما تینا منی کن خودی اقرل زبا جابری تا بخ پل سوال جابو کن اسلام علیکم خان وعلیکم جابر خان څه شو بیګان شپه بار کړې ده جابر خان د هغې سره د خبرو کولو څه شان شته ولا به موږ ورسره خبره هم کولی نن به زه راته نه تپوس کوم جابر خان به مالا کار بوری بلکل خان دیر روان کردی آورش دیا اصابر خان لپیسی جوسا تلیفون کرو صد کالج سو داخلو ما خلو سو خبر اتری کولی نو نیرو خدا خان ای
लगी ना बदमाशानी खान तब दुए जे सबा बसा होना सरद जुल्लू मासम लग साड़ो खरा रो ना साड़ो तब पकीरी खबर हो रहा कला मादर तुए दास खान को खबर हो रही कला नदा टूल जे दात बदना खलक कब लगी खबर बोला ले, تاتا د خپل کلی خلق او رواجونه معلوم ندی صابر ته تعلیم پکای او بیا د خبرې کې بولاله دا زنویم دا خو زمون غیرت پختو او تهذیب وای خدومره می واره چې مونږ ولا دستور ختمو و زما ساده بولاله تاتا سپته دا چې خلق په مونږ دی تفریدی خزو زم کلی کې ویم لا تاسو ٹھیک شو بای کاش चमंगम पहाड़ क्यों से दिले
ده ومرزينا خدای مې نه غلطی کنه او مګه دې هاي دا دنګ زوانی او دا غړ غړ پر او دا خولي واسکټ او دا همتا ساده جامې اوف الله تمہارا لدا ولی ولی خلی څه کې مړی زه سو مرزه خونی ما راځه چې ورشو نه مړی زه تی نه شرمېږم وای زه تی نه شرمېږم بوې ته شرم راځه مړی چې ورشو سر یو چل کو مرداره مان خود زلوخ نیو نه لاخ های ظالما زلوخ تا زمانه وړي دا دنګ زوانی او دا ډګ ډګ بریک او دا خپل واسکټ او دا هم تارا ساده سو وای ظالما تاو زمانه وار وار خطا کړی دی وار پار خو دې ما نه خطا کړی دی ځکه کوم عمر چې دا ګولو د تاسار نام زړه نه رپی سره دې یو نه زړه پکا تو باندې زمانه سو و دې ظالمه ډیر تعریفونه شروع کړی دي الله دې خیر وکړي زانو خیار کوا زما د مینې یارا ګور ما چل تر سوان کړي دلدارا غما ځان زمنګ په مینا باندې سوازي لاس د مینې در کوم تالانی ګارا
गाड़ी जाबिरिया खुदे दे घर का इले बिलोन पसन खते पत्र जमाले खोरे राजा से कोर तजु मामा बरा तबिया कारी नन माल द खान उठे मखिल रावी कला न दम सबोल दाना वाला को मने को तुरिया जी खान ताकत बरियो मा तवीदु और तवीली में दे खान बस जरूर वाम उजरी तब ओम पल दिगुना पाखो लगे जाबिर खान वो तो मां सवाल जवाब ना ले गए वो तो जरा सरा दगे सवाल जवाब तो पारा खुशम रागलिम का ना जाबिर खाना तो उन्हें तो शरीक फुले जरूर वाम जमान नुम जाबिर खान दे जाबिर खान तो जाबिर खान है और आसमान खान है बवल्ला के दे उन्हें लग गुते म्यों से आओ जरूर जरूर पल वादो दी गुनों में पखो बबला वाला जाबिरिया दावों ने मजख पल उजरे तो उड़म उस्ताद मर न पस पदे बता पस यो हर खेरत को माओ गुरु बचे गुरु बा ओए पुंडिम होलड़ले हो गट शरम रफा दफा को जाबिर खान बदल अस्सलाम वालेकुम।
خالی چوریا نشوی بس خال لالا را لم ایو خدا یو پلیا خال لالا کالی چوریا نشوی نمائی را که چکر خوبو لگه خال لالا جابر خان لالا سشو جابر ریل دی چر تا گرزی نه تو چلی خیال ساتی نه زما خیال ساتی بس سشی دی خال لالا تا از غم مکوا زخو یم کنا تا تو نسترگی دی بچه تا تو نسترگی اخو پریل دی چه تلو خوریانی که تا تو وشو بچه تستلو یا حرامو کن ځوانانی دي کنه خان خو بیې تا ته خو پته ده چې ځواني دیوانی وي نو بیا خو په دې ځوانۍ کې زمونږ هم زکات کېږي زه چې وشو سنم دی ستا د پلار سنم دی او ستا د نیا سنم دی ولی نیا سره می واده کې سو او اے ستا په پور کې مور او خور نشته چې د پردو جن کو لا سونا ټاټه کې او دې وشتم پورته دې نکړم خلق پیشتلی مرغی زر پورتا کبینا دوریا دی جنی خو زمان زری یورو یار خان پا ایمان تو خودی مستی دوریا مست بنیم یو دا زوانه نشا او بل دا خانه نشا اوی شکر دی خدای چی پلو پرکنو میں کارو کو اوی بدری جمالی زلکی دیر علا جوڑ اکلی در غمونو جالی اند سیکل ٹھیرون میں در پسوش لیدن او پرکنو میں کار پری خودو اوس با میں شپا مات شوی و ای اللہ سر لالیم داولی سپی در پس شوی اوسو نا کھانا بدری جمالی ویم کلنمی چی تجی دلی کنا نو بس اگر میں خراب شوی دی
او ویزه را باندې لګېدلې ده. بدن کې مې اوبه ختمې دي، خونه مې سا وتې ده. دې کې زما څه قصور دی؟ ستا قصور په کې شته که څنګه لیلا؟ ځان ته ډریپ وخېجوه. ډریپ په څو خېجوم؟ دومره قرضدار شیم چې څوک نسوار هم نه راکوي، د بل ټوکري نسوار اچوم. ها اوس ته لا نسوار هم شروع کړل، ته خو ماته لالی کم او نسواري زیات ښکاري. آی هیټ یو، آی ټیټ یو. ګوره چې څنګه ته زما د زړه دنیا یې که نه، بدري جماله خاطره، نو دغه رنګي دام د خاطرو نشه ده. نه تا پرېښوی شم او نه دا پرېښوی شم. شډاپ، راځه لیلا خورې چې ځو او نسواري تم دلته ناست اوسه. زلالی یم، مشهور په کې سمار یم، که هر څه یم خو دا ستا د غاړې هار یم. بس خو د نن نه پس نه تا نسوار واچول که نه، نو بیا شډاپ، راځه لیلا چې ځو. بدرې جمالې، د دې غریب خو یې ډېره بې عزتي وکړه. خدای دې ستا عزت وکړي. عزت خو د هغه سړي کېږي چا سره چې ډېر دولت وي. زما غوندې نسمن سره څه دي؟ بدری جمال هم خپه شو. واوره بدری جمالی، نن نه پس بزم ټوپک غاړې ته اچوم، شوکی به کوم، ډاکې به کوم، ځان له به موټر لم. خان خودی رستا عزت کی اس کی اجازت ہی نزخ پلے کیسا شروع کم؟ آو اجازت تے دوستان و مشہران و زماد کلیمی رونو دتا پتہ نیشتا او تاسو طول تا پتہ دا چیز دم را کرزدار شویم لکہ دا توت دا پانو. ننو دا پس دا ولی خان دا ډیره د غم کیسه ده. د میخو کاروبار مې شروع کړو، تاواني شو. د اسپو کاروبار کې خو بیخي تباه شو. اوس زما دا مشوره ده دې ته چې دې ما لپاره لږه لږه چانده وکړي چې زه بیا په خپلو پښو ودرېږم او د خرو کاروبار شروع کړم. کیدای شي که پکې ښه شمه نو د دې دا پیسې به سره د ګټې واپس کړم. زما په خیال دا کیسه مار ټیک وي، دله به داسې چنده وکړو دې به ځان له کاروبار راوړم. وخم ده هلکه راشه. عمر زی خان الله ریا غزی خطا چرته چې اړخ لګي هلکه ټول ورته وژن لاس خوځوي. ډېر خیر دی، جولې ته خالي لاس مرا چوي سنا سو چنده واچوي چې زمونږ د انستیم غوسه شي او ستاسو قرض هم سره د ګټې واپس شي. ترونو انسان ډېر کمزورې دی او دا حالت په هر چا راتلی شي. ځوان زلمیم ځان راته ډېر بد اختیاري په سوال غوسه وکړم. مجبوري مې ده که د چا سوس کېږي رونو جیبونه وګروئ. خدای هم خوشحاله کا دغه رنګ لږ لږ ځان وګروئ رونو، مجبوري ډېر بد شی دی. ښه ده خانجي، اوس ما ته اجازت دی. زه خو ځې پوره دوه میاشتې پس به دلته راځې اما سره پیسې کتاب ته. اس غم مکو خانجی، ان شاء الله تعالی چې اوس زما د پیسو د ګټلو تجربه وشوه ډیر زر به تاسو له ان شاء الله سره د ګټې د پیسې واپس کما. اوس ما ته اجازه ته. او زه کوم خالي خان. السلام علیکم. و علیکم السلام. تاسو دا څه کار وکړ؟ اوس ډاډ شه
کوم چې په تاسو باندې راشه ان شاء الله تاسو به تاسو مې لوښه ښه به په مخم ښه اوه اوه نا څنګه سره و یار پکینه یار فقیریا اوه اولو الکه ا جینه برات پاستل کې انتظار کوي او خدای پاکا زدانم اسړې دې زمونږ خاندان ولا شي یالا ستالک لک شکر دې زم چې یو دوره کاته سولاتې اجت منځو کوم چې د قشان را باندې ورو خرا وریږي د شورګره د زمکه شورګره د دې د زمکه د پانی اوري د دې د زمکه د میره د زمکه هاونه چې خاصه کړی وي د دې صاحب له ماو سره مله کړی ولاده لوري په خیره دوست تاسو نه خپه یم دنیا کے ستانا بغیر تمرا نہ خپا شکنا دغه ما ده له خو پلا کوچ پی ستانه بغیر خو بده مړ خدای دې نه ستانه بغیر زما په دې دنیا کې څه دي بچي ما غره تخپل لا سنو نو ته په خړې ده راځي بچي کاکا جی بچي لا دې خدای په خچ مړ کې دو نو وصیت کړو چې زما بچو باندې ډیر خیال ساتي ما خپل ځواني ستاسو خدمت کې زړه کا او زما په دې زړه ډوکه کې دومره طاقت نشته او مرزم زمانه منی دې واده به مې ولا کړو واده خو به زما لا لا کوي او خامخا به کوي یو خدای خبره شروع د سنوا او ختمه بس شو لا لا که څوک ته خوښ شوی مراته وایا کړي نه په دې چټیانو کې به دلته زو واده خامخا کو یا خوره دا واده به موشي اول خو راوړې او خلو کنه کاکا جی دا روټه خو لا باندې خو زه دا روټه هم بچو تاسو کېنی ها ها کېنی समाज़ तुम सरी तुम नखरे तुम सुना समाज़ तुम सरी तुम नखरे तुम सुना वापस नस्लम पे दिखना पे दिखना सलामुला
بس ماما جی زنور صبر نشم کولے ما سره صرف دو میاشتې دی ماما جی دو میاشتې بیا به زه دوبی ته ځم نو څه کنه ما ته څه وې تا ته دا ویم ماما جی چې ماما جی څوک دی زما په دنیا گئے کی او زه به هم تا لره ځم په سره ډوډۍ کی ماما جی ما بیګا خوب لیدلی دی څه ګورم چې نه ګورم چې زما ګوره واده دی ښه نو بیا نو بیا دا چې زه ناوې یم او بدری جمال زلمی دی څه وکړې پوس دی وې خور شي او تی بوتی نه او تر لکه کوټ تر بل وشوې ما بیا ماما جی کسان په خدای پسې نوره کیسه سره نه وکړم پیسې دله درکوم او سمه شوړه دله درکوم زما واده د بدری جمال سره وکړه دا تاسو نه پیسې رقم مخارج ماما جی دا د لالی په کتاب کې یو ډیر نوې کیسه ده مکوا بدری جمال ستا په دې کور کې امانت ده ماما جی خو په امانت کې خیانت هم کیدی شي ما خوب لیدلی بس ټیک ده چې تا خوب لیدلی دی نو بیا ما هم خوب لیدلی دی السلام علیکم وعلیکم السلام علیکم دالیا تاسو خو خپلو کې داسې ورننوتی یئ لکه سانچکه ډېره جولنه خبره یې ونه کړه ماما جی کوچې سړی مشې کوچې وې دا دې دې جبې دې کرایله یار ماما مې نن سبا په ونیخه خوبونه وینو دا خوبونه موبونه پرېدی او چا رښتیا ویلي چې د اوده ګوجر د میخې کټی ځېږي ته د ویښ ګوجر نه واخله نصیحت بابا بابا یو ځل یې بیا یې ونه ویل کوچیا څنګه دې را پېښه وکړه د بازرخان د حجرې ته تللی وم ما زه د ماما سلام به م وکړم او بیا به یې وینم بچې د مور دې ډېر ارمان و خدای دې وبخښي چې هغه وایي چې زه به د کوچي واده څنګه ووینم خو اوس لیلا او بدرین ځوانې شوې دي او زه غواړم چې ستاسو د دوړو ودونه غې سره وای وای ماما جی اون تک خوب ما لیدلی و اورې ګوجر تر نریشا پوچیا ماما جی زما خو په خوله دا خبره نه راځي او بیا په دې کلي کې خو زموږ څو خپل خپلوان نشته زه خو هم تر سره لاړ شم بچیا درځم خو به ضرور خو ستاسو د ودونو په ورځ ښه ماما جی ګپ هم ډېر ونه کړو او زه د نن اوس ورځم د جابر خان حجرې ته اره کله لیا ظالم بچه کله نه کله غلا چکر کیږه کا ولی نه ولی نه یار زه خو د خار سړی ما او د کلی می دا یو شی وخت دی چې ته کیسه خلک ډیر په شو کوي ها سلام سلام علیکم په خیر علی سلام علیکم بچه ماما جی زه پوه شوم خو زما خبره م غور سره وړه زه ده سره واده کول نه غواړم دا دې څه وویل بچې ما چې څه وویل نو بالکل ټیک مې وویل دا چې څه وویل ښه دې وویل خو زما موره بچے ماما جی دنن نفس سمو دلے دا پوے دل قبما خدا یا او خبر میں ورا چھ بغیر زمون دا کبیلے او زمون دا خاندان نا بدلے لا ودو چرتم نکی تو خبرہ خورا کنا پوچھیا اے دا بستا خو غیسا لیلا دا نستا خو خدو نا زما خو خدا دا زمون دا کبیلے دستور دے او دا خاندان رواد دے نزو بیا دا ریواج او دا دستور ختمو ریواج ختمو نستا کار دے او نزما ماما جی یو خبر میں وارا ایلا چلی چال خوخی ورکا او پخپل کام کے او پخپل کبیلہ کے
دا خبره خو وکړه کنه کوچیا کوچیا دا دې څوک لیلا بچے کوچے ډیر خراب او زدی انسان دی خو دا خبره نو زه بیا د خپل خاندان نه بغاوت کوم او زه له کوچي نه زیاته زدیم ماما زه د ګجرې ته ځم او مرضی له ورکړم صبر وکړه جماعت کے مولوی صاحب خبر کولا خبر لالا ماما بس تا دو مرضی خبر لالا تو مرضی نہ مرا تناخ لے دنیا روانی گی او کو بتانی گی تا خبر بس ضرور ہوا نا نو تا اول تیسے شے ہا تا بس اول ما دشمنی کے وختونا میں شڈ ایران گٹلے دی او سر میں لے لے اخو بس سر یار چپ ڈیران باندې قربان شي راغلی قیامت نن زیادت جابر خانہ یار سس دا بارے چل سس شوی دے یار اگا دما دا ترور لور نو دا لیلا کما اگا دا مرزی پا میں نکی جوسی رات ہے چھوٹ دا رشتے نے انکارو کو دماغ میں چھوی دماغ یار مدیر کے ماں دا ٹول لاستا ہوں مرزی کر دا خبر ہے کنا نو مرزے بارا نے یو ملٹ ہم چون دے ونا کر سی جیا لکا ساڑا خورا ساڑا وہ بیا رسی ہے ست نکار واقعا دیر نیر سڑیم بیاو پوئے گم وہ پرید دا خبر ہے مرا سچی زو پٹو تلک چکر لگو رزا
دوستانو مشرانو کشرانو تاسو ته دا معلومه شي چې زما نوم لالی المعروف کیسه‌مار دی. نن چې ما تاسو ته کومه کیسه راوړې ده نو دا نه د یوسف خان شیربانو کیسه ده او نه چې کوم د ادم خان درخانۍ کیسه ده او نه د عجب خان افریدي کیسه ده او نه د شیر عالم مامونۍ کیسه ده. ولې ځوانه کیسه خو واوره کنه چېرته ځې؟ منگپوری دا نو دسپگی او د منگپوری پخپلو کی یارانه شو او دا یارانه لا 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 من دی حد تو رسیدا چې د سپګي او د منګپوري خپلو کې کوئی دنو شو او یو رس پکې داسې راله چې بیا سپګې نه وی شو او هغه منګپوري زلمه او دی ګلګا سو کې لکه چې لکه د جوارو د دانې په بټ کې او چو دی نوم مې دا ډوډې او ترګور مې چټو دی نورې دا لنګرې د تذکرې شومه لاتو سیب یہ اورس بیا داس ہمرالا جس پگا پسر ڈولے کی دلاتو نریشا دا منگا پوری کور تلالا چی تا غا منگا پوری سوی نو سونا خون بے کڑے ہو نو دا منگا پوری نا خوز ہم کم نے صرف لکے دی نشتا کی سمار سیب نورا کی سوا دی بیا وارا ما زم پا دیرا کی اسو پیریان واجنا پیریان؟ پیریان ہو رہی انسانانو ماتا جان بدی ښکاری او بیا کشوی نو ماتا اطلاع کوا ای غمشا نو کشرانو مشرانو زرو او زوانانو دا منگ کوری او دا سپگی دا ایش بیر سر او مزو سر روانو خبور دا خواخیم غط از غیره کنن اخیر سپگی دا خواخی سر روانه شوا او چی روانه شوا نو مونږ کورې را پاشینو او سپګی له تلیا خورکو وای سپګه غریب لاره دومره پریشان شو چې دا څنګه مونږ کورې دا دې ما سره څنګه یې شو چې دې وا د کرما او د مور په خپل باندې ما له تلیا خورکو نو دا غ ظالم فاخې د لاس د سپګی کور روان شو ظلم خشې نه لري په دنیا کې رونو او ظلم که خواخې کوي او که سخر او که زومې کوي او که لیور خو ظلم ظلم دی او دلتا خوز خلق ناشو بس کسی لار گواردیل اوزا لارم پراتیل یا اللہ زم خوزم خوزم دی زنگل که دی پیریانو ندیر تنگی ما خلق یاری خوزمارا مالم چل رازی دیو ما یاری دا زیرا ته لک درون خکاری Oh,
پیریان پیریان به من یاری چې څوک د پیریانو نه یاریږي نن دا یې اصلي طریقه ده پیری او کسه پلاوه Гриа! Гриа! Алека шаба тем лек пати сунга пати до бако. Ао хан лала. Стали моши. За арам бе валла жеш нашо. Да хер, да хер, да се ао. Бара мулк те шакар вале окона. Ао хан лала. Парунам тали ома. Онан бак ахири вязама. Ха ха, дума да се лек шакар вам кана. Алека тага шаса, двора нада. او ولاجه خان لالا ما ته هم د ښکاری دا څه کار وکړه دا پټي وبکا د اعظم خان خیر شهر څه دوالې نن خو ډېر خفه ښکاری خیر خو دې کنه زماره ترور زوی کوچی راغلی نه نو دې کې د خفګان څه خبره ده ماما جی مې زما کویدن ای کوچی زناور سره وکړه بس وی لینا او ما خور تا چوٹ انکارو کو تو فکر مکو لینا دو دی ماما سر ملوشن امون دا قبیلی او دا خاندان دا رواج دی چی جلو پا پل خاندان کی ودی لوخی دا کام بد غوختل نو سر په دریاب ولګېد زه خو یم لیلا قسمت دې فیصلې ته غاړه کېده دا ته مې عمر زیاته څه شوې ستا هغه وادې څه شو ستا هغه لوزونه زه به هغه دستور مات کوم چې کوم ستا زما د مینې په منځ کې دیوال جوړېږي لیلا باتو نه کار مه اخله زه پښتون یم او تاسو زما په مینه کې اوسئ سبا به د دې کلي خلک وایي چې عمرزی د خپل زمیندار عزت ته غلو عمرزیه او ته زما نه شوې نو زه به بیا خپل ځان مړ کړم الله به خیر کړي چې شپه دې تر منځ دي نو دا هغه بلانه مې رهږه اورې دا ته زه لیلا ځه بس ټیک شو عمرزیه زه خو درنه ځم خو خامخا سوکم په کوم سوچ کې رواج ولم ظالمې چه خپلوم دی دا کلی خلق برا تا بی غیرت ہوئی او کپری دم دی نو دزر دنیا میں روانی گی دا سی دی حیران اکرم خود ای دوم دا سی حیران اکرم में नूरे दी चश्मान में
سلام کینا زما بخیال سیفوری لیټ خبر شو سمیا
غم مکوا فکری بس گٹھا او کو میں نہ گٹھو لا خپل ځان خو بهلم خان ما ته پتا ده فکری کور روان شو ما ته پتا ده اسلام یا فکری کور روان شو او په ده بادری ده کورونو مدار مخبره جوړ نه کړی مرضی راته موه او مرضی زه خو يم خان رپورٹ هم کړو رپورٹونه غوا خلک کوي چې بدن نشي اغشتي ما په موټو کې لا دومره طاقت شته چې به فکرې ګټلې شم خان بیا د نن نه پس زستا سو باډي ګاډي لومبه ګولې به زه په خپل سینه خورم نه اسلمیا نه ما ته خو را پیخه ده یو ورور دی بیلو خو دا سره زما وعده ده چې د فکرې بدل په ما خان فکرې ستاسو زمیدارو او زما رو او زما زمیدار نو زما کشر ورو ته نور خبر پرېږدا تا پسې راغلی یم او خپلې حجرې ته رپورم زه چې زو راغلم دوله شپنه دې کا خبرې نه کړې ټولې دا سو او دا سو شو څه خو به لیونی شم مخبل حیران مخان چطا لادس خوبا او مرزی مخبل نوی کرے مرزی پت دس کولو والا نه دوریا مرزی او نرزوان او نرزوان خنم پشا بجار نکر مخان دا بے سو کی ریشی سو او دوریا ولالا یو دنگا مرا راکا زنن دیر خوشحاله یدی زما پا پل پل کی خودو و ما داستا دمیری شراز کلی دی زنگی گم دینگ غال را کللا در نگرزی گم دینگ غال را کللا اخواشا مرا هم پسی و تو پسی و ما سرد غم چی زنی ونه کی گم ولالا سوکو خوشحالم کنا دیر خوشحالم دیرون بی قتل دیده اوز دوار خطه او رو بدا سی مدد شی زمان اوزم دار غریب زمیدار قوین کسور بطن نهی ریگی زما در بطن مخی مخی کیگی زخو بلی ونیشم زبنی ونیشم در دیر غما هر بجیا لا چتا سول بکات یا لکتوریا لا لا درې ته بوزا ډیر خپل افار اشتیا وې کنه خان هوا بدیم بدل شي هوا بدیم خش تاسو ما جنت ته مو وی کنه ما نه غو ګنا قتل نه هریږي ما نه هریږي ها ولا لا زړه دې اسنه لري شوې دې یا لکتوریا تاسو پیدا پیدا بوزې بار خیال کوي زکا من به کمزوري نه غني او دا سه پشاړه شاړه دار شي او دا ونه دا کاشن کو کو دا نن فرق کيده سه په تش لاس زه دې لکه کوجیا ته کینا زه پورته وځم او یا دې مو دوشوا سم لکه ماما کرا وځم ورغلې ها ورشا وزره خبردا اوس بدل دا بہادر خان پہ پہ کم اورم بدر سر جابر خان اورم بدر سر
یاره خانم داده شبیا بابا دریا زخو مرزیل زوردم توریا حاکت المان ایک زوردم چنن مرزی تا رشتی رشتی هلی بر در سیب دائی لبی دا مفکری بانا ڈس کو ڈس دے کولے وہ مرضی با دکڑے وے مرزیا چھر قسم خرم ما دا قتل لے دیکھ چھ مرک دیو لی دو تو منکر شوے دا پی ڈس نے دکڑے باغا بانی پیریان اڑا گو کسو سدہ مرگا نہیں رہے گا تاسو زما په مرګ باندې تند سړیږي نو اوچلاو ګولې مرزیا اوچلاو ګولې ګولې خو له پتا خامخا چلو نه او خاشه توریا اما زمیر مطمئن دی ما دا قتل نه کړی له مرګ دې اورې ده اوس توبې وباسي توبې اپوس دره خبر مکا مرزیا تستا تر بوری بما وینه چه ستا پر گلو کی دا بما غوینه زما پر گلو کی دا او چلو گوله مرزیا او چلو گوله رکب سلوی دا چا نازوشو خان نازوشو ما تا پتا ولا کیرا نازوشو قاتل نو نازوشو خان بازی گستر کے وغیرہ تو تانا سی بات زمان کو دی دنیا کے سوک دی خان زمان دی غری بارا نمان سوکی حال زادی خان بازی گا سترگو خراب خان نازوشو زی وردی خانانو ناسی اور میں لگو لے دے تا ٹھول کلے بدن لگا پکم یہ بدن دا غریبانان پکا لار جی دل گران شو مینی لار جانی ولی دی تخو زمان زمان کیسے دی خدو زمان نا وقت بلالے تبا کل زمان ناوی جوڑے گی سن میں رستا پسوانے لالا زبستا دا سے بدل علم دا سے بدل دول دنیا بے یاد ساتی اوہو یار جابر خانہ تو ولی غم کے دا بادر خان بدل بزوالم دا چیزو شرط لار شم بچیا کم اجری تا بچی زد دلالا دا یری با یر وردلم آغا اجری خوص روان وی جاڑ اپرتا دا اوہو یار تو خود دم رکم زوری نوی ناسی کم زوری خبری مکو مڑا دا چیزو لائی رالا ما تکلا بچیا مرزیا زبتا جم دے نہ پریدم زبتا جم دے نہ پریدم پتہ نشتا بچے دے کلی تے چا نظر ہو لگے سمندن دے دشمنے نہ باپ دلے پتہ نشتا تے چا ہزار ہو توش ماما جی در سا جابر خان دلا سو شو جی السلام علیکم بخیر علی پوچیا خدای دیو بخا ماما جی او تا
داخو بدری جمال او لیلا ام ناستا دا سنگه ای مونگا ٹیکیو او تا بیا دل تسل رالے زما دا ماما جی کور دے سخو بخام اخار آزم او ماما جی دما یو خبر او را سخبر او جی زخو ام چی دے کلی نا دے بوزم او پا دے کلی کی پاتی سی دی دا دے کلی نا مونگ پا مرگ زو پا مرگ پا مرگ نا پا ڈھولے کی وزی پا ڈھولے کی ارمان بده پیره نشی خماما جی سدن او زما بابا خالی خان زا خوده داروان شکل میراد کام دورا کادر خانه دستین زمان را آقا اخوام دشمن یعنی دی خوام دشمن یعنی که دا حلین دا اخوه دیر اگرانش اون خلق بان سچلو شد خیر دا با کی گیسه السلام علیکم کاکا جی وعلیکم السلام بچے بخیر آوکے اللہ دینا سریا گورا بچے دبادر خان دمر نہ پس با دیر احتیاط کے جابر خان دیر بیت بار سڑے رے جو کمش پدے پا گور بھی کاکا جی اب پا گور نہیں اور بیا رحمان بابا ویلی دی یا اللہ رسر من نوی رحمانا اللہ کرے دسریوی یک تنہائے آخو ٹھیک دا بچے یاد کول فرض دی او بچے دا زان خیال ساتا زمانہ نایت بار ادام اللہ بخیر کے کاکا جی میرے اسلامی و خبرہ نکو سا خبرہ خان لالا چی بری بادری بانا دا ڈس چاو پتا نشتا دے دا شخ مدہ ما مازغوش لئی ما دو مدہ فکری پا مرکم دا پل چالا سکار لے میں نغلہ تھی گا نا ستاسو خیال بالکل ٹھیک تھے دس ہزار ہو کے تاسو اس فکر میں کوئی خان زنجیری زنجیری دیوڑائے لشما وہ یار درد ماں دم ماما جی ماما جی رستا خورزی ٹھیک پہ نن بدے دا اور نہیں لیدا مطلب کس دے پوچھیا مطلب میں دادے ماما جی کچھری آگئی ستا منو دے وے او دا وادن انکار دے وے کرے ننن بدا پنڈو کے ستا پتر نا نما پا پٹکی باندے ہوں چلا وطن دکلے نہیں پوچھیا زمبا وطن تا بزما ستا دو کسان دا دی کری نن لرے کم سوک دو کسان یو مرزے خان او بل جابر خان نہ خانانو آخر تا سر بد سکڑی دی بد اکڑی دی کنا آغت بادر خان با ما تا گندگیر ویلو او جابر خان میں دمانا منی کولو سکہ خو میں تینا دسو دا تسوے بادر خان تا ہو جلے دی آو ما ہو جلے دی بادر خان ما ہو جلے دی او دو مرجا غا زمیدار پا کیلے ما ہو جلے دی سالیما تا دلاز خدا آباد کلے اوران شو تا لسپا گودو درالو کله چې جابر خان او عمر زه مړ کم نو بیا به په دې کلی کې زما بدمایشي وي او د لیلا سره به مې واده وشي او بیا به د عمر زه په حجره کې ناست یم او ډډه به مې والي او لالې به راته غوړې غوړې کیسې کوي میں خپا کو اور تمہیں خوشحال اکڑے سنبھالا لا بوے جو گندگیر اور بدماش دیت چا نخ پلی گی ما نمان لا وہ ظالم از بنن تا پا دا سی مرگ والدم دا سی مرگ جو دنیا میں یاد ساتی یاد Master!
منلی خیر زبن ستا قاتل سوزوم ستا قاتل بنن سوزوم سوزوم ما بی گناه رور و جلو زکنن ما دخپل رور بدل واغشتو دادی سوکر اسلمی ما ستار رور ندی و جلو بگورا بگورا ستاد رور قاتل ما مرگو دا ستاد رور قاتل دی او سباد رور قاتل دی خدی اوکر خدی اوکر جزدی اوکرش بدم ظالم دمر وقت پدر علا را کرو چه ما درور جا قاتل سزا بولی سزا داد سوی داد سوی دا ما سوکو دا ما سوکو جابر خان ولی لکا جابر خان دمان اندا زوکڑے سو نہ خان جابر خان روش تو نہ یارا ولا کدا کار دکڑی کنا تو پورا لز جرب پٹھے پر پسو جی کماو سات گڑے لبے پر سپیکر اعلانو کی خان ہاں بیا تا ضرور فقیری بدل پما باندې خراب خبر به در تکولا خفله می نرازی Thank you.
اول به زه تا ته خپل تعارف وکړم. زما نوم لالی کیسهمار دی او زه د توراباند د تره زوی یم. ښه، د توراباند څو سترګې وې؟ دوه. زمړه د هغه یوه سترګه وه. اویا قربانو اویا کیسا درتا کوم دا تورا بانو او چی تورا بانی اورزی ناستو راشنتا Thank you.
الله خیر یا الله خیر نو دې ته هم شل زلوی دي چې زره کار سره نیم نیم وزدا زو سټیلو له پانی کولې شم دي ما پانو له راستي اوس بلان دي پریوتی دا سپ مصیبت باندې او یا الله ته خیر پر دغه کې وره خیر خو خیر خو زه کی سمار سړی ما لکن اوس په موږ باندې تش کسی کوي کړه کوم کی سوي درته کوم نو ګورا زکی سمار سړی منو زه څنګه کولې شم اوس دا کار مونږ نه یو ولا اوس په کې شکانم زه راشه ته ګورې عاشق سړی خو دنیا بیکار سړی زه راخته لې سم یو یره کا سوچتنه چې کوز می کوي دیدیم نشو یالله ته خیر وکړي लगी ساده چا ویلی دی لکه چې دونه الرجی کړه نه کوم نه کوم نه کوم نه کوم जाना नशी।